د وروستیو تروریستي پېښو د قربانیانو روح ته د قرانکریم ختم او دعا وشوه. د لغمان ولایت مقام لوري په هېواد کې د وروستیو تروریستي پېښو د شهیدانو په ځانګړې توګه د مهترلام ښاروالۍ د مرستیال شهید ډاکتر نېکمل روح ته د دعا او په افغانستان کې د تلپاتې سولې او امن د ټینګښت په موخه د قرانکریم ختم وشو. د قرانکریم د ختم او د روژه ماتي هغه مراسم چې په همدې موخه د ولایت په مقر کې جوړ شوي د لغمان والي محمد ترڅنګ پکې د ولایت مرستیال الحاج شهید مظلومیار د ملکی او نظامی ادارو رهبرۍ ګڼ شمیر دینی عالمانو، قومي مشرانو، ځوانانو، یو شمیر مدني فعالانو او د شهید ډاکتر نېکمل وزیري د کورنۍ غړو هم ګډون درلود. د قران کریم تر ختم وروسته په افغانستان کې د امن، سولې او ثبات او دغه راز د ملي وسلوالو ځواکونو په هېواد کې د ټولو تروریستي پېښو د شهیدانو روح ته جلا جلا دعاګانې وشوې. لغمان والي محمد ننګ په همدې مناسبت د خپلو خبرو پر مهال ویل په هېواد کې د وسلوالو مخالفینو له لوري روانه جګړه هیڅ اسلامي او شرعي مجوز نه لري او هغه څوک چې د دې نظام پر وړاندې جنګيږي هغوی باغیان او متمرد کسان دي چې د نوموړي په وینا داسې کسان باید له منځه یوړل شي. ښاغلي ننګ په خپلو خبرو کې د وروستیو تروریستي پېښو په ځانګړې توګه په ننګرهار کې د ترهګریز برید د قربانیانو او د شهید ډاکتر نېکمل کورنۍ ته د خپل ژور خفګان او خواخوږۍ مراتب وړاندې کړل او زیاته کړه چې د لغمان ولایتي اداره به د مهترلام ښاروالۍ په چوکاټ کې د الحاج نېکمل کړي خدمتونه هیڅکله هم هیر نه کړي. وروسته قومي او جهادي مشر او د مهترلام پخواني ښاروال د شهید ډاکتر نېکمل د کورنۍ په اساسۍ د لغمان والي او د لغمان د ملکی او نظامی ادارې رهبرۍ مننه وکړه چې په هېواد کې د وروستیو تروریستي پېښو د شهیدانو په ځانګړې توګه د شهید ډاکتر نېکمل وزیري روح ته د دعا او درناوي په خاطر د قران کریم ختم کړ او د هغه یاد ژوندی کړ.